ټول خوږې په ولرلې او د زما کالو ته وګوره. هولی ده وروره، که مخوانه بدیږي. آرام خورو، تاسې د ځان سره دا قسم کړی دی چې زما د لور کوزده به ماته وي؟ آرام خورو وروره، د ده خو کار خلاصوی دی. او وای، د ده کار وختي لا خلاصوی و، ته اوس به خبر شوې؟ اوهو، دا لوچک واخلئ په روغتون کې یې وغورځوئ. که دلته پروت او مردار شو نو بیا خو یې ټوله مسؤلیت زما دی. خاصه بزوخ په داره زه خوشحاله یم چې دلیه مړ سي. صاحبه یې څه ژر کوه، مراسمو ته فقط دوې دقیقې پاتې دي. اوهو، دا اوس خواږه دي په اور پسې سي. تاسې زما لور سره سینګار کړئ د مرکې دپاره. ځئ ووځئ، را روان چې زما کور رسموي. کور یې را خراب کړئ دادی. څه دپاره؟ دی په روغتون کې بستره وو که نه؟ دیر څلوېښت میلیونه زما په جیبو کې دي، درته راویکاږم درېکم. هغه بې غیرته چې د باندې پرې ودرېږه زه وغورځوه. د ښاروالۍ مټر یې خپله پورته کوي، پوه شوې؟ که نیکه برو کپالې زما د غاړې کېږي. ورسه ورسه.